د غم د پاسه غم د منظور احمد پښتين او ګیلمن پښتين تر نیولو وروسته د پښتون ژغورنې غورځنګ دوه فعال غړي وړانګه لونی او سانا اجاز هم ونیول شوې. دوی نن یکشنبه لورلۍ ته د ارمان لوني د تعلیم په مناسبت جوړ شوې جلسې ته پر لار روانې وې چې د پاکستاني ځواکونو له لوري نیول شوې دي. د وړانګې لوني او سانا اجاز نیول د پی ټی ایم مخکښ مشر محسن داوړ هم تایید کړي دي او ویلي دي چې دوی د پاکستان د پوځ له لوري نیول شوې دي. ویل کېږي چې د سانا اجاز او وړانګې لوني سره عارف صدیق او دوه نورې مبارز نجونې هم وي چې لا یې په اړه معلومات نه دي خپاره شوي. داسې راپورونه خپاره شوي دي چې ګواکې پاکستاني پوځیانو د غونډې مخنیوی کړی دی او په زرګونه خلک یې غونډې ته نه دي پرېښي. په لورلۍ کې پاکستاني چارواکو هم منلي ده چې د جلسې مخنیوی ځکه کړی دی چې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو د ریاست پر ضد لاریون کړی دی. خو د ټولنیزو رسنیو یو شمېر کارکوونکو ویل دي چې دغه مېرمنې څو ساعته وروسته بیرته خوشي شوي دي. دا په پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د پلویانو د نیولو لړۍ ده. 2 ورځې وړاندې دغه غورځنګ یو بل فعال غړی ګیلمن پښتين هم په بحرین کې نیول شوی و. دا په داسې حال کې ده چې نن ورځ د شهید ارمان لوني د شهادت تعلیم لمانځل کېده چې په مناسبت یې یوه غونډه رابلل شوې وه. خو د پاکستاني ریاست د پوځ له لوري دغه غونډه ګډوډ کړل شوه او خلک دې ته پرې نه ښودل شول چې په نوموړې غونډه کې ګډون وکړي. درنو کتونکو له تاسو څخه ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو سره تر پایه پورې وکته. که چیرې مو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو لایک او شیر یې کړئ او همدارنګه د نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر یوې بلې نوې ویډیو پورې د خدای په امان.